محمد نبی د زیاتو یو ورځنیو لوبو کولو ریکارډ خپل کړ. سلام او مینه او مو په خیر. تاسو ګورئ خوست ټی وی یوټیوب چینل. ملګرو مخکې تر دې چې ویډیو تر پایه وګورئ، که زمونږ چینل مو نوی سبسکرایب کړئ، چینل هم سبسکرایب کړئ او د سبسکرایب تر څنګ د بیل نښان کلیک کړئ ترڅو زمونږ ویډیوګانې تاسو ته پر وخت در ورسیږي. محمد نبی د زیاتو یو ورځنیو لوبو کولو ریکارډ خپل کړ. د نړۍ په کچه ډیر داسې باارزښته لوبغاړي شته چې لوبډلې یې نه لوبول ستر زیان بولي. دا باارزښته لوبغاړي د لوبډلې د ملا تیر جوړوي او لوبډلې یې لوبولو ته پوره اړتیا لري. محمد نبی عیسی خیل هم په افغان لوبډله کې یو له باارزښته لوبغاړو دی. نوموړی میډل یا منځنۍ برخه کې د توپ وهنې او توپ اچونې پوره با تجربه لوبغاړی دی. نبی د نړۍ په کچه په زیاتو یو ورځنیو لوبو کې د لوبېدو ریکارډ خپل کړی دی. هغه په نړۍ کې دوهم لوبغاړی شو چې ډېرې یو ورځنۍ لوبې په پرله پسې ډول لوبوي. افغان ستوري عیسی خیل له 2009 میلادي کال څخه تر 2019 میلادي کال پورې د افغانستان لپاره په 111 یو ورځنیو لوبو کې برخه اخیستې ده. په دې لوبو کې نوموړی بیخي نه دی ډراپ شوی او په هره لوبه کې په پرله پسې ډول لوبېدلی دی. عیسی خیل د زیمبابوې انډي پلور څخه وروسته دوهم لوبغاړی دی چې دومره لوبې لوبوي. انډي پلاور د زیمبابوې لپاره له 1992 میلادي کال څخه تر 2001 میلادي کال پورې په 122 ورځنیو لوبو کې په پرله پسې ډول لوبېدلی دی او هیڅ لوبه کې نه دی ډراپ شوی. دریم لوبغاړی بیا انګلستانی ټریکس کوتکس دی. هغه له 2000 میلادي کال څخه تر 2004 میلادي کال پورې د انګلستان لپاره په 92 ورځنیو لوبو کې لوبېدلی دی او هیڅ لوبه کې نه دی کېنول شوی. استرالیایی ایسواب بیا په دې لوبغاړو کې څلورم ځای نیولی دی. نوموړی له 1906 د کال څخه تر 1990 میلادي کال پورې په 80 لوبو کې د استرالیا لپاره په پرله پسې ډول راڅرګند شوی دی. او پنځم بیا بنګلادیشی تمیم اقبال دی. دا کیڼلاسی لوبغاړی بیا له 2001 میلادي کال څخه تر 2010 میلادي کال پورې په 50 لوبو کې په پرله پسې ډول لوبول شوی دی. دوهمه درجه هیوادونو کې محمد نبی لومړی دی. په دوهمه درجه هیوادونو کې محمد نبی عیسی خیل بیا لومړی مقام لري چې یو ورځنیو لوبو کې ډیر لوبېدلی دی. دوهم بیا د کینیا سټیپټی کولو دی. هغه په 9 لوبو کې برخه اخیستې. دریم ډیوډ هاپټن دی. دا لوبغاړی د زیمبابوې لپاره په 2 لوبو کې برخه وال و. کیپلر ویسلز د افریقا لپاره د ایمرجنګ لوبغاړي په توګه په 9 لوبو کې ګډونوال دی. او ایرنګ رومین بیا د برموډه لپاره په 15 لوبو کې په پرله پسې ډول څرګند شوی دی. ملګرو ویډیو در سره لایک کړئ، شیر یې کړئ او که زمونږ چینل مو نوی سبسکرایب کړئ، چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه. هو اختر بیا مو الله مل.